داز منم ماستا دا حکم بغاوت کڑے دے ریا نڈک میں سنیم گڑے عبادت کڑے دے او مادن کانو صالحانو نا نفرت کڑے دے د دین پنم میں د دروح سیاست کڑے دے اس میں توبہ اس میں توبہ اس میں توبہ اس میں توبہ داز بخنا پر اختیار واڑا ما اس میں توبہ داز بخنا یا پر اختیار واڑا ما نو خالق معاف مگڑے پسے دکستا رضا واڑا ما گران گتون کو سمرا مزہ کئی سمرا خوند کئی شاہ سوار بدل حلیہ کی او د توبې د دغه حمد سره خو افسوس تاسو به د پرون یو ویډیو چې کومه په سوشل میډیا باندې وایرل ده هغه به تاسو کتلې وي چې هغه یو پر بیا د میوزیک ته د دنیا ته د واپسۍ اعلان کړی دی الله دې وکړي چې دغه ویډیو ټیک نه وي او شاه سوار دغه دنیا ته واپسی ونه کړي شاه سوار وایي چې زما چې کمپینز دي نو شاہ سوار بھائی د دغی میوزیک د دنیا نا ہٹ کے چستا د تبلیغ په فیلډ کی کم فینز جوړ شو په هغه فینز کی زهم ستا سو فین ما نو هغه ډیر زیات او هغه ډیر سیوا او تاسو ګیله کوي چې زما دوکالا د تبلیغ په لار کې تیر شو خو زما چا تاسو نه نو تمه چې کم دی امید چې کم دی هغه دا اللہ دا ذات نہ ساتل پکار نہیں نہ چھے انسان نہ نو دا رزق ودا اللہ کڑی دا آگا بتا سولا اللہ در کئی دا انسان نہ تم ساتل دا نہ دا پکار دا قمقل سڑی کار دے او اللہ دیو کی من بتا سولا پارا دعا کو چھتا سولا دی اللہ استقامت در کی او بتا گئی کوئی صدا باندی تا سو سوچ ہو گئی چھتا دا ٹک نہ دا او دوائی ما خبر زما چھ کم زمونږ رونه دی هغوی چې د شاه سوار په دغې ویډیو باندې کم کمنټس کوي نو تاسو مهرباني وکړئ کنزل مه لیکئ او بدې ردې ورته مه وایئ لعنتونه ورته مه وایئ مه لیکئ دغه ځکه چې په دې باندې اوږده تاسو ګناهګارېږئ او د دغه پسې که تاسو هغه ته دعا وکړئ چې یاره الله پرې رحم وکړي خپل کرم پرې وکړي نو زما به خیال دغه به ښه وي او الټه مونږ ځان له ګناه نه شو سیوا کولی مونږ څوک یو چې په چا باندې دا د الله او د هغه معامله ده خو دوا ورته کولی شو مونږ چې الله دې پرې رحم وکړي ښه خبره نه ده چې هغه د دغې نه واپس راځي او بیا د دغې دنیا ته د میوزیک دنیا ته نو زما دعا ده چې الله دې وکړي چې شاه سوار به د خپل فیصله باندې یو پیره بیا غور وکړي ډېره مننه